خود دلته حکومت نشته افغانستان ته جوړ دی صرف چک پوسټونه پکې نه لګېدلي د بیلې بیلې علاقې باقی افغانستان دی نور کله به د 700 بل راتللو بجلي خو راځي نه په دې میاشت کې به 2 غنټې یا 3 غنټې بجلي زموږ یې ته نو دا خو به چاله موټ ورنکي او په ملک کې به یو طوفان جوړ شي او یو انګانې به جوړ شي په داسې اثر پرېوتی چې بدل لګې دغه حالې داسې تا ته خفه ده پیٹرول ڈیزل اور بدائے حوالہ را ہوتی ہے مواد خلق نہ بدی عوام نہ پتہ پوسنہ پختن کم چ آیا دادی معمول زندگی چ کم دا کم روزگارو نہ دی بدا غ بن اساسر پروتے دی کنے دی پروتے بدا حوالہ بد جون تہ پوسنہ پختن کم من سر سے دا کم چ میڈل کلاس خلق دی دا کو تبا دی بالکل دا کو پکار دی دا نو او مخ کو چ بی ڈیزل پیٹرول گرانول نو پہلے بیت لا ورکڑا پتہ بو لگے چ پلانی تاریخ بدون گرانی کی او کو خلق دش پیو دی سر را باسی نو ڈیزل مت گران کڑی پیٹرول مت گران کری باقی دا پدے غریب و خلق اثر پروز نو دی لدا پکا دی جدا پدے غٹ و خلق ٹک سنا دین واخلی دا کم سر جغر غٹ گاڑی دی دوی نہ دا وسلو کی نو غریبانان خو پلان دے روان دی او پلان دے روان دی خو تا باک دا غٹ باند خو اثر نہ پروز غٹ و خلق تا تر سفر دا پتہ نہ لگے چ اڑ پسو دی یا اڑ گران شو یا اردان شو چنے گران شو اردان شو غریب خلق دی ہاں پدے سٹورن کے والا دا سرکاری اڑ ور کئی او سٹورن والا ہم دونوں ظلم شروع کرے دے چې کدا شپږ نیمو سو روپو تروړه وی هغه پسې یو سړی لاړ شي نو پکې ولې د سکول اوبه دا کمی اوبه چې عام اوبه دا چې کمی خدای پاک د ځمکې نه روبا چې موږ له اسې راکړي هغه هم ته پکې شاملې کی د زورو لوټ ته والی او د شپږ نیمو سو تروړه یې هغه ولې زور روپو تور سې خساره پور کې بلا ماچې سې ولې ورکې چې کم سیس ته ضرورت نی نو ناروا ارزه کې دا هغه ډیزل پیټرول ګرانه یې غیم ناروا کوي ککه به دلته کینولې دی په موږ مقرر کړی دی هغه وړو راکړي د شپږ نیمو سو ناغم په زرو په 1200 راکړي نو دا دې دې دا غټه خبره خدا دا زاغه ډیزل او پیټرول سره خو وګورو هغه دا غټه خلکو کار دې هغه موږ سره موږ نشو کولی او غي نه کینو بس هغه دې زموږ په سر کانی را وری هغه ته موږ سر نیولې خدا کمه چې په موږ دلته مقرر کړی دي سٹورونه کې کینولې یوټیل سٹور خا وړي دي وړي کې یو کدې سرکاري خلکو لا دا کم دې بنظیر په پروګرام کې راځي کدی لا درې ګوتې راځي نو یو دې پټي دوه ور کوي کسلو راځي نو درې ور کوي خا کې یو سړی ته تاسو کو نو ما سره کوټه نن زیاته شوی دا پرون زیات شوی دا کمې پورې تاسو نه خدا غسیو ګورانو په د کریانو د گاډو د چنچو سرکاري ریټ مقرر شي او پاغه شو کمل درآمد نه کینو یا خودل ته حکومت نشته افغانستان ته جوړ دی صرف چک پوسونه پکې نه لګېدلې د بیلې بیلې علاقې باقی افغانستان دی او نو زمنګ د دینه د دې پاکستان نه زمنګ افغانستان وخت به چک پوسونه دیم پکې لګي نو نوم خو به پاکستانی خو به داغي بشن چلونه بکې دا څه چلې چې دا خو د دې یو ورځې کار نه دی مونږ ګورو د پاکستان د جوړو دون راواله تر دې وخت پورې مونږ له الله چرته داسې حکمران رانه کې چې هغه کې انصافي هغه د غریب قوم او د غریب عوام سوچ کوي نو دا به مونږ یو حکومت نه بلکې د ټولو حکومتونو ته دا ګناه ده او دا غلطی زمونږ د عوامو په خپل هم دی ٹھیک شو جی چې مونږ هم زنده آباد او مرد آباد ناری شروع کو په دې سوچ نه کو چې دا یو پارټي یا د یو سیاسي ګوند چې کم دی دا غ سمن شور دی یا غوی مخ کې قوم د پاره سکړي دي نو هم دا سه به مونږ سره کیږي او خاص کر پښتون سره پښتنو سره دا ظلم روان دی په پنجاب کې خامند دی په سند کې خامند دی او چې دا پښتنو کماله قد کاغه خیبر پښتونخوا د بلوچستان دی الته د پښتون ویني تويږي او گرانی چې دنو بس دام زمونږه خپل اعمالو نتیجه ده او د دې حکمرانانو دا یا شو او د دوی هغه مس منیجمنت چې کم دی او د غریب عوامو چې کم دی په دې کې هم سنس د غشتد تر اوسه دا ټیکسونه د گئی من گئی سیوا کوي او خپل مراتو کې د غندرا ولې کمین راولې یاره دا څه چل چې دی سوال کې تاسو خپلم جواب وکړه چې هغه په خپل مراعات کې لکه اوس د سینټ د چیرمن ته کاغه مراعات وګوره کنه لا متناهي او داسي ادا سي د ججان وګوره دولس دولس لکه روپیه خدا غي تنخواګانی دي چې دولس لکه یو غریب سړی دلته په ټول عمر کې مغه سوچ نشي کول نو بعد از مونږ بد قسمتي ده او قوم کې چې تر سو شعور نه راغلی او دوی خپل خو بد په خپل نه پیجندلی
مونږ هم دغه سره مشکلات دي جنور کله به 700 800 بل راتللو بجلی خورازینه پدې میاش کې به 2 غنټه یا 3 غنټه بجلی زمنګ زیاته نه راغلی بل دا پر 5.5 کم 6000 دي نو دا مونږ دي ها مزدوري شته نه دلته بنور کله مونږ 50 په سلوټ په کول وس 2 په نه کیږي هغه یو کې مونږ داخلك جګړه کوي بیګام پکې د لکانو جګړه کړي نو دا سلو 500 روپۍ مونږ کو نو 5500 6000 بل کم نه داخل کو اوله په 2700 دي نور کله په 1300 پر اوس کال کنه اوس رقم نه علي نو من غیب جرا عمران خان لړ شي نو من غیب وسر ختم شي من یرا ورزانی برا شي څه غنه چې را غه لاړو وس خلک سو نو غه لاړو دا غه نه پس ډبل من غیب شولا نو قصوروار منګ ځانو غنو کو سو کو غنو حکومت خو غنه لنه شو چاته دي پری دي دینه سو کا نو عمران خان چلاړو دا غه نه یو په ډبل شو هغه مولانا بنور کله چغه والی من غیب مارچو لانګ مارچو اغم پتن لگی کنا چا پکار دا چاغل چا आवाज اوچت کړه وچ اوس خوډه بل کنا اغه وخت خو اغه په 1300 1250 تروړوا اغه ویل چې دا لنګ مار منګه کو دا منګی زیاته شول دا پکې پته نه لګي نو منګه اریانی چې سو کو اغه شو کړه کې شروع دي دا خلک کې د مجبورې نه کوي کنا نو هم دا ته منګم جوړه کنا نو بیا حکومت رانی سي جره شو کړه کې وکړه دا چلو کې خودکشي وکړه جی جی پک بچیم دی وو بچیم دی مثال توردار سړی غن کور دی لږ ګولس کسان دي مور پلارم دي خویندې رونم دي کنه دلته 1200 روپۍ باندې موږ څه وکړو دلته پکې را ټرپک والا په ناسا پکې پرچرا کې و یاره تاسو 400 دې تاسو ورلې وړې 400 کې موږ څه کوله کا موږ خدا روډ چلو وختي ما غمن مرګري له پرچا ورکړه 420 روپۍ په ناسا پکې غریب د ځان خبر هم نو دغلته ورلې کو دا ول نو موږ خودکشي ته تیار کړو کنه موږ یې دونه زیاته ده چې والله کم یو شي ټول زور من غریبانو خلکو لري جی چې 13 میاش کې جی ما 6400 روپے بل جمع کړی دی د بجلی او زما دلته مثال 1800 روپے مزدوري ده کنه دا 6800 روپے به رقم زه درو دا شان ګیس شتانه نه راس پی شتانه در وځ شتا او 1400 روپے بل ما جمع کړی دی ٹھیک شي نو بس دې کې موږ نو څه دغه کوچس هر اړه بس ظلم دی د حکومت موږ سره او انصاف نشته تپوس والا څوک نشته چې کم شي نن په لسی سبا په شل کری څوک تپوس نشي کولی ګوړه په 15 سو دړې اوس په زر یو لس سو روپیا دړې را خاده شان چینی په درې درې نیم سلور سو روپیا دړې اوس په 700 روپیا دړې تپوس کول والا څوک نشته مشران څوک ناراضي او چې کم ځای غزار دی غریب سړي سره څنګه چې را دا کم بجلی بلون کې ټکسونه رالل د دې حل سره دا کم غریب تپه چې دوی ته څونه مشکلات پدې سره پوښي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا کوم منګی چې شورو دا هډیرا ظلم شورو دے ډیر خلک غریبانان بډاکو شوکو ډاکو ته وودي زکه چې دا د خطرناک منګی دا د دې خورانو روزګار نشتا کار نشتا مخکې نه حکومت یو دغه کې را روان ویل عمران خان بلری شنو منګی به ختم شي هغه منګی دا غي سره خټه بل شولا اور ډبل روانه منګه سارم په دې باسو کو چې د دې غریبانو بس کیږي د خورانو بس کیږي دی اړي 1500 دا او ورو تر ورو په 3300 په 2700 2800 دا نو ډیره زیاته منګی شورو دا خدای دې دې غریبانو په حال باندې رحم وکي او خدای پاک دې حکمرانانو نه دا وسو په پور کې چې غریبانو ته یو پیکج روباسي او یو پیکج شروع شي چې هر دې غریبانو په حل دا کور دا کمې چولی چې دا جاری او کدا دې سره ټاپه شولې نو دا خو په چاله موټور نکي او په ملک به یو توپان جوړ شي او یو انګامي به جوړ شي خلک په سړکونو تر ودی نو حکومت لږه په کار دی چې دا سلسله دی بند کی او سغریبانا ندی دا تیل لګوره په 50 روپے ګران کړ دا خو پاره بو تیل د ورځې لیټر تیل ودی نو دا چې دسه دغه تیل ګرانی کیو دا دونه غریبانو ته فسیلیټی نه نو موږ دې خامې حکومت ته خواست کو چې را دا منګی دی کنټرول کی کومه منګی را لا د پټرول ګران شو او دا کوم بیوروکریټس دی یا سیاستدانان دی د خپل په مراتو کې کمی نه راوړي خو دې خو په عوامو باندې زور راوړي دا سه کار دی چې دا بیوروکراس خو مزیدی لاغي خور ستن خامو چتی کی لاغي خور تر نورم فسیلیټی مشتا د ګاډي تیل شتا د ګاډي نو د کور نو کار شتا د غریب ته ډیر
دغره چیرې د غریب پکې تباده او منګه د حکومت نه خواست کو چې د بنظیر انکم سپورت پروګرام په ذریعه دی غریبانو له مفت غړی مفت ته وړه دا دی ورکی کده ور نکړل والله کده پی ڈی ایم تی اوټوی نه دا پی ڈی ایم یو قسم اوټ نه ورکی او دا عمران خان بدربانی بیا مسالت کوي نو موږ حکومت ته دا خواست دی چې تاسو ما شومان نه چې تاسو په مزو باندې سر دی ولته غریبانان هم داسې ګرځي اور سروالی بروالی ګرځي او دیاړي نشتا نو دی به شوته او ډاکی به شروع شي او په ملک به فساد شروع شي نو حکومت ته زموږ دا خواست دی چې په دې غریبانو په دې حال دی رقم وکړي مینګای دې کنټرول کړي اوړه دې ورته اردان کړي غوړي دې ورته اردان کړي کدا ونه شول نو دې میاشت کې ته تماشا کوه چې دا فسادونه به شروع شي او هر قسم فسادونه به د غریبانان به نور څه کوي هم دغه شوټګې او ډاکی به یو دا بد امیانې به بس دا بالکل ظلم دی دا هغه سره وړم ګرانېږي دې سره چای چینیم ګرانېږي آر او شی ګرانېږي دا زموږ حکومت موږ سره زیاتې کوي زموږ غریبانان خلکو سره زیاتې کوي دا یو سره سری زیاتې دی شو دا بیې بینو کې دا ټیکسي مراله دا کوم روزګارونه شي دي څو نصر په پروژه جدي کې ډېر زیات اثر پرې بالکل نیم پنیم اثر پکې پرې وته اوس ریډیو ټیکس څوک ریډیو غا گئی ریډیو ټیکس په بل کې راغلې دا سه ټیکسونه په بلینو کې راځي کنه څه شي ټیکسونه موږ دا اړ یو شی بل ار سره ټیم په ټیم دا کوي خا دا مثال بجلی شته نه بلینو زیات راځي ګیس نشته بلینو سیوا سیوا راځي اړ یو شی زیات دي ټول اثر په غریب باندې پریوزي په امیر خونه پریوزي امیر سره خو پیسې ډېرې دي بس د کور نه رو بس یو لګي ټول زور په غریب زی جی خوش غریب بس غرق شو تباہ شو بس یو الله تم بس نظر دے د دې سیاستدانانو نه مونږه بس ټول دغه یو مونږه امید نه ساتو بس د خدای نه امید ساتو دوی د ملک تباہ او برباد ک مونږ ته د دې باقی د دې غریبانو مونږ ته د دې ملک ضرورت دی دوی د ملک مونږ نه خرسي دوی دوه غدار دي دا ټول مزه خو پچا باندې امیدوار نه کو خلق وای چې عمران خان دی عمران خان مونږ لای سو نکړه کوئی شي اسی بس هغه د بار ملکونو په دغه باندې لګیارې کوئی شي امدادونه هغه ورکې مونږ له خو چا سره سره زه خو یم دا سراسر ظلم دی دا کم دا انفلیشن چې شروع دی او دا ګرانی او مهنګایي او په دې خریدم د خلکو کم شو دا بازار کې تاسو کتی شي ګاک نشته سوداګانې د دنیا پرتی دي ګاک نشي راوتی ځکه پیسې ورسره نشته سوالي انا خبر چې حالات انتهائی خراب دي خو لکه موږ کوم انټرنیټ سره باندې وګورو دا حالات صرف په پاکستان کې نه دي خراب دا د بین الاقوام ټول حالات خراب دي ارزه کې انفلیشن دي مهنګایي ده بیروزګاری ده تاسو ګورئ په بار ملکونو کې لګرانې خلاف احتجاجونه شروع دي خو لکه اعمالکم او مالکم دي کې زمونږ د عملونو سي سشته شو دا موږ انتخاب داسي چې هغه له پالیسي لکه تاسو واحد ملک په افغانستان کې دي چې جنگ زدم دي موږ چې پیشي ونو په افغانستان جنگ دي واحد افغانستان چې چا په یو روپې نشته ته چا په روپې نشته دا یو ماشه پالیسي داسي دي چې هغه قوم د پلا د پالي موږ سره معیشت کاشته د معیشت ته د سمول لار ور سره نشته څه غنې را کوم ټیکسونه چې دوی لګي دا چې کوم تیل یا دی ګرانې ډیزل او پټرول دی په خپل مرات باندې خپل ځان ول نه ځکه چې کنټرول او په دې حیرانې مچ پروتوکولز دی ګاډي دی درز غو بل دی د بجلی بلونه نشته تاسو جډیشری تو ګره جانو ته کم کم مرات دی حالان کې تاسو د سپریم کورټ وګورنه په زرګونو په لکونو کې سونه براتری په التوا کې د میاشتو میاشتو کې سونه براتری دای حل نشته په یو بدري ایشوز پسې اون ختی دی او هغه ایشوز باندې دا دی او دار په هنګامي بنیاد ما خلکو تدری درې مړي شي ول ته په سپریم کورټ کې سونه پینډینګ براتری سمات پکې نه کیږي تاریخ پکې نه روزي نو زمې مچلک پرې قوم رحمو کې تاسو خپل خرچي کمې کې په موږ باندې ټیکسونه لګوي د باده په ول تخپل پروتوکول او ګاډي ججانو خپل ګاډي را روان دي ایسي ګانو خپل ګاډي را روان دي زما ټیکس دي زما سره ظلم شروع دي نو زم د انتهائی سراسر نه انصافي ده ظلم دي قوم سره کدي د پاره کو دي نه پیږي خیر دي لار دي شي پور بارډر نه پور غاړه وړي هغه جاهل او جټ ون پټ جا طالبان چې کم دي داغه نه پالیسی سه میکانیزم راوالي په هغه باندې عمل کې دي چې د امریکا خطر ته لا بادا سه اثر پر وته چې بدل لګي دغه حالینا ستا ته خپه تا
تاوري دل نور کله مارکیټ چې کم دین او گاڑی برا وتل د واسو ضرورت کارونه به پکې کولو ساغم سوک نه کوي بس وې دراول او شلو په پټرول دا وې نور کله شلو خامخه په کار باندې اثر به وځي پر روزګار باندې اثر پیو ته دې پته مارکیټ ته وګور سړې لاړ غو غریبانا نو سوسې ته تبا وای شو باجوړ کې تماکه شو بیره دو دونیم سو کسان مړ شو دین ته پوښتنه پښتنه شته دې دې چانه باندې ته پوښ کو مشران جی مشران غون لاړ دوبه او کراچي او دوبه ته تختیدل جی جی سو پر پورت باندې او تختیدل سو پر دغه باندې او تختیدل خدام رتو ہے چیرا 14 اگست را روان دي تاسو دکان برابر کړی دي یار سم روډ دي خو په موجوده حالات تم ګورو نو بیلی بیرونو کې ټیک سنا گرانی من گئی سیوا شوی دا اوس پرون چې دین 20 20 روپے پټرول او ډیزل هم ګران شو ادا به خلق واخلی دا نه دي ته بوزګار شي یا بدون پیسې چا سره وي چیرې دا بالکل جی دا سودا مونږ لګولې دا سوی مورز دا زمونږ خره کار روان دی او نن سبا زیات تر خلک غوسه دي دی حکومت ته ای پی ڈی ایم ته ډیر زیات غوسه دي پی ڈی ای ډیر مانگ دی نن سبا نو چې زمونږ نه سم خرڅیږي زیات تر د پی ڈی ای خرڅیږي او ان شاء الله چې کار کیږي زمونږ بل دا سودا روړې دا دا ښه ګرانه بل کال چې مونږ لګولې هغه په نسبت دا کال ډیر زیات ګرانه ده او بس مهنگائی خوار شی مهنگائی مهنگائی دینوس سر ډیر مننه